د ژوند خواږه په استراب کې نه وي، ماسپښین پرخه په ګلاب کې نه وي، او په قبر سرې جنډې مه ودروئ چې سړی مړ په انقلاب کې نه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې احترامات مو منئ. ستاسو ورو زمیني سبزی تاسو ته پته ده چې په دې پروګرام کې موږ د ښه شاعرانو پسې ګرځو، د هغې نه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو دا په دویم ځل باندې موږ د سوراوال انګار صاحب خواله راغلي یو، د هغه سره مو مرکه جوړه کړې ده، د هغه نه به خواږه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته به په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو په پروګرام کې د ټول ناول موږ انګار ته په خیرالۍ او مننه کوو. ډېر زیاته مننه کوم روزمین صاحب تاسو ته او احساس بنوري صاحب ته او تاسو سره سرتاج بھائی دا باسط بھائی تاسو ټولو ته سورا کلي ته په راتګ په خیرالۍ وایم او ډېر زیاته مننه کوم چې راغلی او دغه ادبي ناستې هم راسره راغلی. ماښامیم د انور پناه شوی دی، دغه او نور شعرونه را سره در سره شریکوم چې د حالاتو د علاج دپاره ورید یم، د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت یم. د حالاتو د علاج دپاره ورید یم، د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت یم، او د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې، د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې، په وجود باندې دار سړی نه چیت یم. د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې، په وجود باندې د هر سړی نه چیت یم. او استاد دې بے پروايي خوش انګن کې راشه څومره د زړه وینو کې لیت پیت یم، ستا د دې بے پروايي خوش انګن کې راشه څومره د زړه وینو کې لیت پیت یم. او خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم، خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم، داسې نه ده چې په خیال فکر پلیت یم. ډېر زبردست مننه یې. خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم، داسې نه ده چې په خیال فکر پلیت یم. او زه انګار په خپله سوځم ستا دپاره، زه انګار په خپله سوځم ستا دپاره، د وختونو په لاسونو کې بل لیت یم. او بله شاعري د سره شریکه کم چې په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی، په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی، وران زما د مینې کور دی او سپرلی دی. په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی، وران زما د مینې کور دی او سپرلی دی. او د جنت په شان منظر د ګلان رپي، زړه د هر سړي نسکور دی او د جنت په شان منظر د ګلان رپي، زړه د هر سړي نسکور دی او سپرلی دی. او په نری څانګه طوطیان یو بل ته وایي، په وطن کفن راخور دی او سپرلی دی. ډېر زبردست. په نری څانګه طوطیان یو بل ته وایي، په وطن کفن راخور دی او سپرلی دی. او د بلبل پکې د مینې کور ودان دی، د بلبل پکې دی د مینې کور ودان دی، په انسان د ګرانۍ شور دی او سپرلی دی. د بلبل پکې د مینې کور ودان دی، په انسان د ګرانۍ شور دی او سپرلی دی. او نن غوږ کې راته وویل انګاره، زوړ څادر مې په سر خور دی او سپرلی دی. نن غوږ کې راته وویل انګاره، زوړ څادر مې په سر خور دی او سپرلی دی. بل غزل شعرونه دي روزمن صاحب چې احساس صاحب چې خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم، خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم، ټوله شپه اسمان ته ګورم او جاړم. خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم، ټوله شپه اسمان ته ګورم او جاړم. اوس په هغه ځای میلمه غوندې تېرېږم، د دیدن میدان ته ګورم او اوس په هغه ځای میلمه غوندې تېرېږم، د دیدن میدان ته ګورم او جاړم. او خدای چرته څوک زما په شانتې نه کې، لکه زه چې ځان ته ګورم او جاړم. خدای چرته څوک زما په شانتې نه کې، لکه زه چې ځان ته ګورم او جاړم. او یاره نن دې د بلی د سوري لاندې، یاره نن دې د بلی د سوري لاندې، د ژوندون خزان ته ګورم او جاړم. یاره نن دې د بلی د سوري لاندې، د ژوندون خزان ته ګورم او جاړم. او یا انګاره مخکې زم زړه مې دوړېږي، یا انګاره مخکې زم زړه مې دوړېږي، وروسته خپل جانان ته ګورم او
ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. انګار صاحب هغه کتاب وایي تاسو هغه پښتونخوا په پښتونخوا کې په هغه خو داسې و چې ژوندون ډېر خوږ دی، په شکرو سړی نه مړېږي، دلته د مینې په سندرو سړی نه مړېږي. د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل، په پښتونخوا کې په انځرو سړی نه مړېږي. ډېر ښه دی یاره، زنده د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل، په پښتونخوا کې په انځرو سړی نه مړېږي. او کسو پیسې ګوتو له راغللې نو دواړه وځو اورم په سوات کې په چکرو سړی نه مړېږي. کسو پیسې ګوتو له راغللې نو دواړه وځو اورم په سوات کې په چکرو سړی نه مړېږي. او د ځینې خلکو په خبرو مې زړه خولې له راځي، د ځینې خلکو په خبرو سړی نه مړېږي. د ځینې خلکو په خبرو مې زړه خولې له راځي، د ځینې خلکو په خبرو سړی نه مړېږي. او انګار هغه مخامخ د پورې غره څوکه کې په اوازونو د تنظرو سړی نه مړېږي. انګار هغه مخامخ د پورې غره څوکه کې په اوازونو د تنظرو سړی نه مړېږي. ډېره مننه کوم، زیاته مننه. تاسو ډېره زیاته. صحیح دی که نه یو غزل دوامي ته نوې مو ژوندون نه؟ ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي، ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي، څوک مې خفا څوک مې رضا ساتي. ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي، څوک مې خفا څوک مې رضا ساتي. او زما د ګل په شان ښایسته وطنه، څوک په تا ځان ساتي څوک تا ساتي. زما د ګل په شان ښایسته وطنه، څوک په تا ځان ساتي څوک تا ساتي. او هغه څه دومره لوی سړی نه دی خو مور یې په سر لاس د دعا ساتي. هغه څه دومره لوی سړی نه دی خو مور یې په سر لاس د دعا ساتي. او څومره پټ مخ څومره پرده کې ګرځي، څومره د ټول ټبر حیا ساتي. څومره پټ مخ څومره پرده کې ګرځي، څومره د ټول ټبر حیا ساتي. او انګار د خپل زړه په خوره ځمکه کې دا من بوټي خامخا ساتي. انګار د خپل زړه په خوره ځمکه کې د امن بوټي خامخا ساتي. د غزل نه مخکې دغه یو دوه شعرونه دي چې کلي ته چې ستا کله نږدې شمه، سم د خوشحالۍ بڼۍ بڼۍ شمه. او تاسو پکې تور توتان کرلی دي، زار ستاسو د هغه د حجرې شمه. تاسو پکې تور توتان کرلی دي، زار ستاسو د کلي د حجرې شمه. او دغه یو غزل چې په زړونو کې زمونږ که غوسې نه پیدا کېدې، د ژوند په لار به چرته لمدې نه پیدا کېدې. په زړونو کې زمونږ که غوسې نه پیدا کېدې، د ژوند په لار به چرته لمدې نه پیدا کېدې. او چا ونوستې روپۍ په لوپرۍ کې لکه پاڼې، د چا د مور علاج له پیسې نه پیدا کېدې. مننه جی. چا ونوستې روپۍ په لوپرۍ کې لکه پاڼې، د چا د مور علاج له پیسې نه پیدا کېدې. او غربت خپل خندا ته اکثر نه یم پرېښودی، غربت خپل خندا ته اکثر نه یم پرېښودی، اکثر به مې په ژوند کې مزې نه پیدا کېدې. غربت خپل خندا ته اکثر نه یم پرېښودی، اکثر به مې په ژوند کې مزې نه پیدا کېدې. او دې ښار کې به د هر یو سړي زړه ځکه خفه و، دې ښار کې د انصاف عینې نه پیدا کېدې. مننه جي. دې ښار کې به د هر یو سړي زړه ځکه خفه و، دې ښار کې د انصاف عینې نه پیدا کېدې. او انګاره ماته اوس هم هغه خپل اختر لا یاد دی، انګاره ماته اوس هم هغه خپل اختر لا یاد دی، زمونږ چې پکې نوې جامې نه پیدا کېدې. او مرګرو دا و زمونږ سره سوراوال انګار صاحب چې مونږ ترې خواږه خواږه شعرونه واورېده، مونږ ترې هم خوندونه واخیسته، تاسو به هم اورېدلي، تاسو به ترې هم خوندونه اخیستي. تر بل پروګرامه پورې اجازت راکړئ. د الله په امان ستاسو ورور روزمین صاحب.